د وفا تخم د زړه مکه غواړي د وفا تخم د زړه مکه غواړي مینا پاگل سینه کلک غواړي پام کوا حسن دی نظر و نخلی پام کوا حسن دی نظر و نخلی غاړه تعویز لاسته کنجک غواړي زړه د مینې په خوګو عادت شي زړه د مینې په خوګو عادت شي هر غړې د دینا سکه غواړي محبت داسې لیونې جذبه ده محبت داسې لیونې جذبه ده نه زور منی نه د چا مکه غواړي هغه په خپل د بڼې نه سپک شي هغه په خپل د بڼې نه سپک شي څوک چې د بل د عزت سپک غواړي مهرباني هغه په خپل د بڼې نه سپک شي څوک چې د بل د عزت سپک غواړي او په ټول پوره خبرې زړونه ګټي په ټول پوره خبرې زړونه ګټي خو خوله خوږه جبه نازکه غواړي او زما د نوی نسل سوچ بدل شو زما د نوی نسل سوچ بدل شو د هر مشکل حل به ټوپک غواړي زما د نوی نسل سوچ بدل شو د هر مشکل حل به ټوپک غواړي او هغه د راز هر یو انداز خوخوي هغه د راز هر یو انداز خوخوي هغه د راز نه مینا زکه غواړي رباني اباد رباني